دلوي او بخونكي الله بناما زنوي ريغم لكوال ميني شريني جباره ده درخت دانش كتابتون جبارين محمد بشير غفارزي زيوغاتن جنيم زلكورس خدبان دي يوازيزم زيوتا تياره ده آيا دلتا سوكشتا؟ سوك دي او يوازي پیشو ده زه نوی ریگم زه ده بانده یولوی تورسیز بینم هغه سشیدی؟ او داخو یوازي یواسا ده زه نوی ریگم او داغاگ دخو سیده لغاگ غچ غچ داخ سشیدی؟ او زه ما خور پا یوازي زان لساس خوابه را باسی زه نوی ریگم زه ده قدمونو غگاورم سوک دی دا زما مرده هغه ده کرونده کورس خراغله ده زه اوس یوغه تنجله یم زه له هیڅ شی هم نوی ریگم پای موږ د درخت دانش په کتابتون کې ډیره په زړه پورې کتابونه او کیسې لرو تاسو کولای شئ چې د www.ddl.af د تلرو سره دا سیخ کلی کسی حال تا ولولی، واری او دانلود کری. اللهم و ملچه.